الرجال قوامون سړی چې دی دا قائم دی علی النساء په ښځو باندې. الله پاک دا ولی اوس خو جمهوریت ته کنا خلقی جمهوریت ته آجی جمهوریت ته ہر چال مساوی حقوق پکار دی. اللہ پاک فرمائی ننا فیصل زما پہ اختیار کے دا او خلق استاسو پلاس کے ندا ما تاسو تو دا حکم در کچ سرو شان اچتے اللہ ولی اچتے. اللہ پاک فرمائی یو خو زما دا مرض خبر دا چی سنگا بما فضل اللہ ما سرو لدرج اچتا کردا دیکھ استاسو ما سر سکار دے دا خو زما خبر دا کنا زین ترازی خبر یو خبر اللہ کئی چی بما فضل اللہ به بعضهم علی بعض پدی اعتبار سرا پدی لحاظ سرا چی اللہ پاک مرتبہ اچتا کردا د سڑو پا خضو باندے شان اللہ اچت کردے دیکھ استاد دخل نشتے استاد جمہوریت اثر دلتا نشتے دے استاد شورا اثر دلتا نشتے استاد پارلیمنٹ اثر دلتا نشتے. اللہ پاک فرمائے بما فضل اللہ به بعضهم علی بعض دا خزما مرضی دا ما سرو لشان اچت کردے.